دیو جبانی بابا دیو جبانی کاکا دا قیامت با میدان بانی با اللہ دا امی تپوس نکی اللہ با دا بی تپوس نکی اللہ با دا پیش دے تپوس نکی اللہ با دا الیل بے و دا بیت تپوس نکی زکا دا اسباب دا پیسو دا پار دی و اللہ با دا خپل قرآن تپوس کی لارا تپوس بکی بھوری که زمان آواز آوری تپوس بکی دا قیامت با میدان با ولار یو بچے با ولاری اولاد با ولاری دا اللہ دا قرآن حکم دے یا ایوہ الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا رب فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا اے دا ایمان خواندانو اے کلمہ گو اے لا الہ الا اللہ والا زانم دا اور نہ بچ گئے اولادم دا اور نہ بچ گا قو انفسکم و اہلیکم نارا اس دا رہتا ہوا ہے دری جہنم دا تذکرہ پپیز اس کی رکھا پا قرآن کی خبری کوئی پپیز اس کی رکھا پا قرآن کی پا کمیسوی کی رکھا پا قرآن کی پا میتیمیٹ اس کی رکھا پا قرآن کی پا مشیط علوم کی رکھا پا قرآن کی اللہ وی زانم دا جہنم نبچ کا او دا اولادم دا جہنم نبچ کا وست دپلار خدمت جنت دے دا پلار خدمت نکول جہنم دے دا مور خدمت کول جنت دے دا مور خدمت نکول جہنم دے دا پلار آزار دا جنت دروازہ بندے دا مور آزار دا جنت دلل بندے وز دا جنت دا تذکرہ چی دا مور دا عزت تذکرہ دا دا پلار دا عزت تذکرہ دا دا خماتا پا قرآن کی دا دا خماتا دا اللہ تعالیٰ پا کلام کی دا نن پلاران گیلی کی زوے میں خبر ناوری نن مور گیلے کی زوے میں خبر ناوری زوی نے تفوسی کی تا ام میں کڑے دا آو تا بی اے کڑے دا آو تا پیش ڈی کڑے دا آو تا لسم کڑے دے آو مور تے نہ خپا پلار تے نہ خپا اور رشوہ دے تو ہوئے ما دا رشوت چی اخلی گرے دا لسم کڑے دا سوچ چی کئی کنا دا سوار لسم کڑے دا پردو جیب تا چی غل ناس تے دا تعلیم خا مکمل کڑے او دا چی دا وعدہ کی گڑی گی نو دا لسم کڑے دا سوار لسم کڑے دا پلا رکے چی موٹر کولاو کڑے دے دروازے کولاو کڑے دا او علکان و تگڑی گی تدقی علکان و تودرے گا سکول ہوئے یو بوی آوزا پا یو لسم کیم یونوستے کی ابل بویزا پا دو لسم کیم پا یونوستے کی دا چی گڑی گیم دک کئی واللہ کدا نورو گڑی گی اگی غریبانان دا مزدورین نخلیسی گی مزدورکار لار سے دا چو کیوں گو رمند تماشے ہو کا اچھ والار دی غریبانان ہوئی کیلے والے اچھ آوازون کئی راشے جے کم دین سیوان والے غریبانان ما سوتن لستڑی دا خوب زی اور تنرے مالو خوبون غریبانان زی نمالو میگی چلار سی پروان بانی ہوتی پروان بانی ہوتی زما درد خدا رے زما آ خدا را زما جڑا خدا را من امت مسلمہ جی تباکی گی زویم چی دا تعلیم کڑے دے دا رشوت خور دے دا تعلیم کڑے دے دا سودی دے دا تعلیم کڑے دے دا دوکباز دے سرد تعلیم دوکور کئی سرد تعلیم رشوت اخلی سرد تعلیم جی کم دے سود کئی خدا را دا تعلیم دا درس ور کئی خدا را تعلیم جی کم دے دا امت دا خیر خواہی دا پارا دے دا ملت دا خیر خواہی دا پارا دے دا خپل قوم و دا معاشری دا خیر خواہی دا پارا دے کہا دا جیب دا وحالو لے پارا دے کہا دا پیسو جی کم دے دا آقا مسلمان دا اینی سکلو لے پارا دے نہ تو لی دارا کئی اصل وجہ دا اصل وجہ دارا دا آقا تعلیم خلاف نئے ما کو بے ما پخ پلک کرے دا الحمدللہ میٹرک عرصہ مکڑے اصل وجہ دارا چی اغت طریقہ دا پیسو جیب تا دا داخل اولو کی او قرآن دا تا طریقہ دا پیسو دا حلالو دا گٹلو کی نوز دا حلالو لار ما تا معلوم آنا دا صرف دا لارا تا معلوم آنا پیسے جیب ترہ کوزی کا پیسے جیب ترہ کوزی کا پیسے جیب ترہ کوزی کا نمو طولو تا داوائیو چی تعلیم کوئی من آنا دا نمو دا وطن عزیز ضرورت تے و اعدو لہم مستطعت من قوة من رباط الخیل ترہبون به عدو اللہ و عدوکم وکا تعلیم اعلا سینسو کا
پلوئی تعلیم بانے راشا خو خدا را دا قرآن نموجودا کے گا خدا را دا اللہ دا کلام نموجودا کے گا خدا را بچی دا قرآن ورکا خوشحال بھائی پلارا واللہ کی انجینئر دیم خوشحال بھائی واللہ کی ڈاکٹر دیم خوشحال بھائی قرآن دا دیم منع نرکلی چی ڈاکٹری مکوا قرآن دا دیم منع نرکلی چی انجینئرنگ مکوا قرآن دا دیم منع نرکلی چی صنعت مکوا تو تجارت مکوا تو کاروبار مکوا چرتم قرآن منع نرکلی چرتم اسلام منع نرکلی چرتم دین منع نرکلی خدا را خدا را خدا را دا خپل بچے دا قرآن نموجودا کوا چی دا قوم دا ملت دا خاوری دا معاشر خیرخوا جور شی داگه درد والے جور شی داگه آہ والے جور شی داگه پا اوخ کا کی اوخ کا شاملی داگه پا جڑا کی جڑا شاملی داگه پا درد کی درد شاملی داگه پا غم کی غم شاملی دا قرآن والے جور کن لارا ستازی مواری دا موری دستازی مواری دا سنگ زی مواری دا لارا سنگ با خوشحالی سنگ با خوشحالی ملوی گی بس یہ واقعیت بیانو دسی با خوشحالی گی مدینہ منورہ مدینہ منورہ کی دا کورا یو خاون دا خپل خزین اجازت آخر دا خاون سوک دے دا دیر لوئی مجاہد دے دا دیر لوئی غازی دے دا یو عظیم شخصیت دے مختصر رہتے ہوئے چکل اجازت اخلی بی بی تاوی از اخیری سرحد دزم دا شہادت پا محبت بانے دا شہادت پا مینہ بانے زم زما بی بی زما پتہ نہ لگی چی واپس براشم او کنا زما لاش ببینی او کنا زما دا قبر معلومات بتوشی او کنا آیا زما پا کپن کی تیوینی او کبھا وینینی بی بی ززم ساسر زمائی و امانت تیر آگی خیال و ساتا دویم دیر زر دینار و تغیق کی واچ اول زمائی بی بی دا دیر زر دینار والا داستا خرچا او خسمانش والا زلالما ملاقات اونشن بیا با ملاقات دا حشر پا میدان بانی کی گی دا شہادت با محبت بانی دا کورن روانش دا خفل کورن اوت بی بی تے الودعی سلامو بی بی چاو کٹ بند کو بی بی دروازہ بند اکڑلا دا سی بند اکڑلا چی نجانی زمارا خوان با واپس راشی ہو کانا نجانی زمارا خوان با واپسی اوکی ہو کانا پا دیزے با قدم واپس کی دی ہو کانا خوان لال بی بی دروازہ بند اکڑلا الودعی سلامو شو اخیرے دیدار دا خوان دا مخو شو چی بی بی وی نینم لال چر کلال اخیری سرحد تلال سر پارا لال دا اللہ پلار کے لار پا کم محبت بانے دا اخپل وجود اللہ لورکم دا اخپل جسم اللہ لورکم دا اخپل وین دا اللہ در کے قربانوں چھ رب میں قبول کی دا شہادت پا محبت بانے سو کالا لسکا لنا پینز لسکا لنا شلکا لنا پینزیشکا لنا ستائیس سال دا اللہ تعالی دربار کے جنگ دا دا اللہ لار کی جنگے دو دن شہادت سبا شہادت ستائی سال بعد دا میدان کارزارنا دا میدان جہاد دا مدینی منور تراغے ستائی سال بعد ویش کال آباد راغے پوچھے ویش کال آباد راغے مدینی منور ترانے نواتو نو نیمش پوا نیمش پوا بانی مدینی منور تراغے جنگی لباس دائی پا وجود باندیو تورا و ڈال دائی پا وجود باندیو کچھ وی کتل نیمش پاوا لکیویل رازا دی کور تا بور داخل شما زما دی کور تا بور داخل دی سارا سبا چی زما بی بی را پاسی یو سرفرائز بوتا میلوش یو خوشحالی بورتا میلوشی چی وا زما خاون راگے دا اگا زین راگے چی آل تا وجود قطر قطر کی گی چی آل تا وجود ٹوٹی ٹوٹی کی گی چی آل تا وجود چکم دے بس زین راغے چلا آقا زین لاشون رازی آقا زین راغے چلا آقا زین وجودون قطر قطر رازی زمان خاون یہ خوشحالی بہتا میلاوش نسیو کرل پا نیمش پا باندے پا مدینہ منور کے کور تا لالو نتاسو بوائی چی ولی دا مدینی دا دیوالو نا دسی والو چی دے لالو دا مدینی منورے جکم دے دا دروازی دسی والی والی دروازی وی چی دے ورنن و
غلط او د مدینی دیوالونه غټ دیوالونه نو د مدینی دروازې غټ غټ دروازې نه وي د مدینی دیوال وړو کېو او د حیا دیوال تر د اسمانه پر رسیدلی د مدینی دروازه وړو او د حیا دروازه تر د اسمانه پر رسیدلی وا نن دروازې غټ شوې خو حیا کم خالا نن دیوالونه غټ غټ شول خو حیا کم خالا لاړ حیا لاړ سا د تنګي په مارکیټ کې تقسیم شو لاړ زمو حیا زمو عزت لاړ تار تار پختو مران لاړ د پختو تمدن تهذیب مران لاړ د پختو کلچر مران لاړ د اسلام هغه صدا او د اسلام رڼا مران لاړ من به حیا شو الله انګریز کامیاب شو انګریز په خپل سبق کې وګټل انګریز په خپل مشن کې وګټل والله ما وتا ناکام رواني ناکام رواني زما بوکرا وا انگریز رانه بوکرا کوزا کړلا بیا پیشنی بوکرا وا انگریز رانه پیشنی بوکرا کوزا کړلا بیا جکم دے پس راغه د خیر سره سیشه پس راغه وای وای پړونی راغه انگریز رانه پړونی کوس کو صرف ماسک تلو با پاتش والا و صرف ماسک تلو با پاتش والا پړونی لا عقل پټ چې د جامو لو پټا دا هغه پړونی شو لا پړونی ځان لو لو پټا با ځان لوا پړونی عمران لا اوس ماست خبره پاتې شو یاد ساته اے پختون واورا یاد ساته اے کلمه گو واورا یاد ساته اے لا اله الا الله والا واورا یاد ساته اے ایمان والا واورا یاد ساته اے کلمه لا اله الا الله وینخیا واورا والله والله د بوکریم قدر نکو والله د پیشنی بوکریم قدر نکو والله د پړونیم قدر نکو اوس ماست خبره پاتې دا یاد ساته درې سلور کال بعد بستا لولو پټ گزاری تکرنګ به اخت بربند پری خو دی والله ته د کور نه بار روزي والله کدا پلار و تکو کی جداري سو کړل والله کدا رور و تکو کی جداري سو کړل انګريز کامیاب کامیاب اپ خپل مشن کې کامیاب شو مصر چې پتا شو د مصر په پد کې دو د مصر خار چې کله پته کې دو انګريزان ویل دا عیسایان ویل دا مسلمانان د وجودون لاغر دي د وجودون کمزور دي چې توره پورته کوي د لسو کسانو مقابله په یو کس باندې کوي د تورې مقابله مونږ نشو کولی نو انګریزانو د عیسایانو میټینګ وکړو وایي څه چل کوو وایي په یو کار باندې به دا پیل کیږي د مصر فتح به په یو کار باندې ناکامه کیږي ویل په کم کار وایي په دې کار چې په دې ښار کې کمی حسینې جینکۍ دي کمی ښکلې جینکۍ دي هغوی دې خپلې جامې بې حیا واچوي بې حیا جامې بې حیا فیضار چهرې او مخونه دې ښایسته کړي هغه دې بازارونو ته راوځي هغه دې لارو کوڅو ته راوځي چې کله د صحابو بدنظري شروع شوه صحابو په دې باندې نظر واچو د تورو طاقت به ختم شي د مټو طاقت به ختم شي د ایمان طاقت به دوی ختم شي ټول مصر په دې باندې مشوره وکړه همدا سیکو سیو کړل حسینې جنکۍ د کورونا هغه سید هغه کفر هغه منوخېسته کړلې سجع بجع ولا برابر کړل لارې ته راوستلې صحابه اکرام خپل شو سپه سالار ودرېدو او صحابه او د محمد رسول الله غلامانو اې د ایمان رڼا والا نند باندې امتحان را روان دي نند باندې امتحان را روان دي عیسایت په لبل لا را روان دي عیسایت په بل نهج را روان دي عیسایت په بل طریقه باندې را روان دي ستا طاقت ختمي ستا قوت ختمي ستا ایمانی جذبه ختمي ستا ایمانی رڼا ختمي او د محمد رسول الله غلامانو پام کوی غره پام کوی غره ایمانی جذبه ختم نه کوي ټول صحابه حیران دي چې صف سالار مراد سره د صف سالار غرض سره ورته او فرمایل سبب د محمد رسول الله سره مخامخ کیګو په قبر کې بر امام الانبیاء سره د حشر په میدان کې محمد رسول الله ته او صحابه د سنستر کې کته نشي دا سينه محمد رسول الله رانه مخواړی چې زما د ایمان رانه ورسول دا تاسو څنګه تلوي یا کوم رانه بولوا دا سينه پیغمبر ته کوم دې سرونه مخکته شي
پیغمبر علیہ السلام رانا خفن شی صحابہ حیران دی ورتوی سبال عظیم امتحان کڑا امتحان دے دا مصر جنکے و زنانہ ببار روزی ورے پام کوئے پام کوئے گورے پام کوئے نظر نخکتا و ساتے نظر نخکتا و ساتے نظر نخکتا و ساتے کمانڈر چیپ تو سوئی دا محمد رسول اللہ لاج ساتے دا ایمان لاج ساتے دا اسلام لاج ساتے دا قرآن لاج ساتے والله محمد رسول الله بنا خپشی والله امام الانبیاء بنا خپشی والله دا اسلام و دا قرآن لارا اغبا جی کم دے دا ظالمان لرکی رانے آلی پام کوئے امام الانبیاء محمد رسول اللہ رانا خپنشی خدا را خدا را خدا را سر خرول آرشے سبالا سبالا صحابہ صحابہ صحابه صحابه رضي الله عنهم ورضوا عنهم صحابه صحابه رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا صحابه صحابه فان امنوا بمثل ما امنتم فقد اهتدوا صحابه صحابه الله قبول كريو الله قبول كريو صحابه صار رؤوتل رؤوتل تور بلاس باندي رؤوتل وجد مقابله كي تور نوا شيطاني حرب استعمال يدلا الله اكبر صحابه چې رؤوتل نظرون خکته شول سترګې خکته شولې سترګو د ځمکو نه علاوه بل ځای نه کتو هغه کم زنانه چې ایمان راوړې صحابیات تبع تابعین جوړې شوې دي د هغې نه پوښتنه وشوله چې دا صحابه رؤوتل څه شانو والله هغه زنانه څه وایي د مصر هغه زنانه څه وایي هغه زنانه ویل والله والله عجيب خلق من بخبل كل يوم كسبان دي أوليد من جامع خبل حسن برابر كريو والله ده صحابة اكرام چرا اواتل پده تمام محل كروان پده تمام بازار كرا روان يو صحابي ده نظر دزمك نم ده پورت كره مصر فتح مصر فتح مصر فتح مصر فتح مصر فتح یو قوم چې ذلیل کې یو قوم چې ختمه یو قوم چې رسوا کې پای کې به حیا راولا هغه کې به حیا راولا دا د انګريز سبق او درس د مخ کې نه روان دي والله انګريز کامیاب مون ناکام مون ناکام مون لور له بوکرا ور نکړه مون ناکام مون لور له حیا جامې ور نکړه مون د عزت بازار ور لور نکو پلار ور ته ګوري د بی حیا جامې لور غوستي پلار ور ته سنوي مور ور ته ګوري د بی حیا جامې دې کم دینو لور غوستي سور ته نوي خواخي ور ته ګوري د بی حیا جامې ګور غستي سور ته نوي خاون ور ته ګوري د بی حیا جامې دې کم دې خپل خزي اچولې سور تنوي والله د دینه پته لګي چې په بی حیا کې دا پلار مو سره شریک دي په بی حیا کې او سردار لورم شریک را په بی حیا کې او سردار رشتہ دار نو سره شریک دي په بی حیا کې سره ولر دي خدا را خدا را خدا را نن سبق دا وړل دي نن درس دا وړل دي د دې مجلس مقصد او غرض او غایا دان چې را لو تاسو بیان واورېدو خدا را حیا را ولې خدا را حیا خپل لول لور کوي خدا را بچول د حیا دار ور کوي د حیا جامه وته ور کوي د حیا پیزار وته ور کوي بهترین زینت حیا ده بهترین زیور حیا ده بهترین خاص حیا ده بهترین خپل حیا ده بهترین جامه د حیا ده به حیا د الله خو خندا په به حیا ملکونه په دوه سيزونو باندې هلاك شوي دي تاریخ پانه وګوره ملکونه په دوه سيزونو باندې هلاك شوي دي په ظلم او په به حیا چې په کوم ملک ظلم شروع شوه الله ختم کړي چې کم ملک بی حیائی شروع شوی را اگر ملک اللہ تعالی ختم کرے لے اگر اللہ ساتین بہار حال عبد الرحمن فروخ و نیم شپبان کور تلال خوچی بی قتل پکٹ کی او نوجوان پروتو پکٹ کی او زوان پروتو عبد الرحمن باروخ دا نوجوان دا گریوان نونی سوکی سوکی دا کم زین راغلی چی زما پکٹ بان پروتی زما کور کے پروتی فرمائی دا نو جوان پاسد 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 عبد الرحمن پاروخ دا گریوان نونی تسو کی ندر حیا سادر ندر چار دیوارے ندر حیا دا سادر خیال ساتو ندر چادر ندر چار دیوارے خیال دیو ساتو پنی
مش پبانده رواوخ ده دعوام که چه زما کور ده دعوام که چه زما کتو پوزه ده تو خو ما چرت لیدل نای پا کم رنگ بانه توی پا کم رنگ بانه توی چه دا زما کور ده پا کم جور بانه وی چه دا زما کور عبدالرحمن بروخ وی زما کور نوجوان وی زما کور شور جور شو پده شور شور کی ده بی بی ده کمره دروازه کلاو شو ستائیس سال بعد نظر اولگیت بخپل خاون بانده آواز ورکو و بچوڑیا دپلار ده گریوان لاس لرکا دپلار ده گریوان لاس لرکا لما خیال لیتا سو پس پوئے نشو صرف پا تماشا شو چی سوک راگے و سنگ چلوئے و سوک بکین صرف پا تماشا تمہارے تصویر لما خم لپوخ ستائیس سال بعد دا بی بی نظر پا خاون اولگے دو بچی پا گریوان کی لاس چوالی دی آواز ورکو اب چوڑیا دا پلار دا گریوان لاس لرکا دا پلار دا گریوان لاس لرکا پلار پوشو چی دا میں بچے دے بچے پوشو چی دا میں پلار دے دا غاڑے دے من دے او بلنتا اکڑا پلارم کے ناس زویم کے ناس تو بی بیم که نستا خاون وی بی بی تا وزما بی بی دیر زر دینار می در کلیو دیر زر دینار دی پس بانی اولا گوال زما دی بچی گویا خسمان دی سنگ کلی دا بیلا دا خبری کئی دیکی دا مسجد نبوی نا آواز را گئی اللہ اکبر اللہ اکبر چرا اللہ اکبر آواز مسجد نبوی نراغه زوی مسجد نبوی طرف روان شو اغا پلار پریخو ستائی سالی چهره نو لیدلی اغا پلار پریخو چی ویش کالی دا اغا مخ نو لیدلی اغا پلار پریخو دو چی ویش کال آباد و سر ملاو شو یو خواه حکم دا اللہ دا جانب برالی یو خواه دا پلار می ندا یو خواه دا جماعت نا صدا رالا رب وی زمان طرف تراشا رب وی زمان طرف تراشا ال طرف لار مینا دا ال طرف لار محبت دے ال طرف لار وفا دا خوش پا اللہ بانی مینوی دا اللہ سرائی مینوی دا پلار مبارک چہرے پری خودا لال مسجد نبوی تا مسجد نبوی تا بی بی خاون تا فرمائی وازما خاون دا توی دیر زر دینار ری پساو لگاول زما خاون دا مسجد نبوی تلار شا منز ادا کا ستائیس سال تاریخ دا تبیانو ما ورزم راغل دا شپم راغل دا داستا بچے زماغی کی پیدا شو دا بملوے کو اختر براغے اختر براغے پلارانو بجامی بچو لراؤڑی ما سر بستا بچے پغی کیوں دا پلار منو تمیلاو نو دا پلار محبتو تمیلاو نو بج اختر براغے بچی برا پلارانو سر بار روانو ما با پگے کی کالا رو ویش کالے دا پلار منہ ندلی دلی ستائیس سال مستا انتظار کرے دے دروازی تبا میں کتن کولا دشپی بچو کٹ آوازو کو ما بویل زما خواون را گئے دورز برا سارنا ترد ما خواب پوری با ما تماشا کولا رب خواون با می جوڑ رازی رب کا خواون با می شہید رازی رب کا شہادت صدا و آواز برازی خواون دا ستائیس سال میں انتظار کرے دے مسجد نبوی کی منز ادا کا دا ستائیس سال تاریخ دا تبیانو ما عبد الرحمن پاروخ فرمائے را روان شما مسجد نبوی تا منز میں ادا کو دا منز دا ادائے گے نباد یو نظارہ میں ہو کتلا یو کتنہ میں اکڑلا یو طالب کے ناستو یو عالم کے ناستو یو محدث کے ناستو یو مفسر کے ناستو مخت طالبان کے ناستو امام مالک رحمت اللہ علیہ گنتی طالب ہم کے ناس لوئی لوئی علماء ورد کے ناس بحدیث درس شروع شو قال حدثنا فلان ابن فلان چکل حدیث قال رسول اللہ
محبوب روزی تب اشارہ وکړه د پیغمبر قبر تب اشارہ وکړه زما حبیب فرمای زما محبوب فرمای عبدالرحمن تارو فاروق فرمای لکه میرا لال چدا سوق دے چدا سوق دے چې طالبان ورته ناشتي مای چهره اون لیدا تپوس میو کو دا سوق دے پر سب کې راته وسړی ویل نه پیژنې مای نه پیژنم مای د کم زره راته فرمای لو کاکا جان واورا دا پلار عبدالرحمن فاروق نامه دا 27 سال شول میدان جهاد ته تللی دی 20 کال شول د میدان جهاد لا راغلی نه دی نه معلومه را پلار به ژوندی وي او کمړ 27 سال شول دا پلار یې لا راغلی نه دی دا د عبدالرحمن فاروق په چوړی دی دا د نامه د امام ربیع الرای رحمه الله امام ربیع محدث مدینه لا امام ربيع عادي محدث مدينه ده مدينه منوره محدث ده عبد الرحمن فاروق چې دا خبر واوریدا وی چې روانې دم نو دی بچوړي ته میو قتل چې بچوړي ته میو قتل د بچوړي په شونډي میو قال رسول الله قال رسول الله بچوړي ته میو قتل د بچوړي په شونډي باندې پیغمبر حدیثو د امام الانبیاء حدیثو واورا بلار رستيګي د مسجد نبوي نه رواني کی مسجد نبوی دا خود بچی پر شند بانے قال رسول اللہ قال رسول اللہ او مشرا او کلی والا او مومنا او مسلمانا فندا کی لذت دارے مزہ دارا چی بچے در نمخ کی ولالی او تپس رست دا اللہ قرآن آورے ستا بچے مخ کی ولال دے او تپس رست ولال دا اللہ تعالی قرآن آورے دا اللہ دا قرآن تلاوت آورے مسجد نبوی کی سکال مسجد نبوی کی زناس تو مویو سڑے را لراغ سکات روجہ کی آج کم دے اگبانے لاس کے خودو جو ولان اندقا وقت کے سو علماء را غلی مخ کی دیر بابا جی سے تشریف فرماو اغلم علماء را لے زیولی دم دے خوابی آر آلل جو ولان اگر زمان پر اگبان لاس کے خودو مولی سے بو زر پلان کی زی میں جی حکم کوا ما تو ویت زمون زیتا بیان لرا غلی میں جی بیان لرا غلی ویتا رہتا ہوئے چھ بچے حافظان جوڑ کئی مائے آوز خو عرض ہے کہ چھ بچے حافظ قرآن جوڑ کا ویز زمیدار سڑے اما اکا ورز نمی نیت کرے یو بچے میں حافظ کو خطا یو خبر کرے و مزدہ کی چی پہ حرمینو کی تینا قرآن واورے دا دی ویلیو میں آو دا میں ویلیو دا میں ویلیو ویلکا مولی سے بو اکا خبر نن دا زما بچے حافظ قرآن دے اور اوست میں دے حرم شریف تا میں سنگا وی مکم مکرمہ کے چرالو مونگا روجیلا چرالو مونگ روجیلا اور روجہ کی جی کم دے تراویح کشوالے وی رزوی را دوکتے چی بابا قرآن شروع کو بابا قرآن شروع کو ایمائی چی او بچی قرآن شروع کو ویراتے ویل چی بابا گوارے ٹول شپا بھئی ایمائی چی انشاءاللہ بچی زبر پسی والا آلی اما ویل پا درم چت باندے درم چت باندے وی زویران مخی شو او زور پسی او درے دما او دا علیف لام بیم نم شورو اوکلالا مولی سے بو چی ما با قتل نزویران مخی والاڑو چی سر با میری سی پور تکو نو مخا مخا نکابا بخکارے دا مخا مخا نکابا بخکارے دا نو لڑکی میویل چی اللہ ستا لاکھ لاکھ شکر دے بچے رہا تیزے قرآن و خانہ کعبہ کے قرآن قرآن تلاوت خانہ کعبہ کی پروجہ کی دا اللہ تعالیٰ را قرآن تلاوت پروجہ و خانہ کعبہ حضرت اس مدینہ منورے کیو بیا با انشاءاللہ ختم پا مدینہ مکہ مکرمہ کی کیو حضرت کوئی داستا دا بیان برکت تے نماؤ تو کاکا خوشا لے کاکا خوشا لے نماؤ تے مخراوالو ماؤ تے واللہ دمرا خوشا لی ماؤ تا پا جون کی منہ ملا شوئے لیکن انچے بچے میں حافظ قرآن دے مخیران دا اللہ قرآن لولی صد خیال لے صد خیال لے کاکا جانا چھ مخیران بچے حافظ قرآن ولاری دا مزدہو کنرہ دا مزدہو کنرہ دا لذت دےو کنرہ دا خون دےو کنرہ پلار دل تنو دا قیامت پا میدان بم اللہ انشاءاللہ تاج در پسرے انشاءاللہ کوئی براستی بچی حافظ قرآن جوڑ گئی کنا عبد الرحمن تارو پاروخ پور تلال بی بی وطویل او خاوندہ او زما خاوندہ دیر زر دینار غالے که بچے عالم الدین امام و محدث والے جس آخر دیر زر دینار دا بچے جوڑ کرے امام ربیعہ داغین جوڑ شوی نو عرض میں دا کو محترمو رازی چی دا خوندو نوالو دنیا بے لذت دا دنیا بے وفا دا دنیا مین نکی دنیا محبت دا چاہ سر نکی چی یو یو بچے حافظ جوڑ شوی چی مرئی واللہ لذت ترت میلاوی چی مرئی او قبر لذی واللہ سکون و آرام برت میلاوی سر خیال دے نندہ بچے حافظ قرآن پاکی جوڑ شل ناظرہ خوان پاکی جوڑ شل انشاءاللہ تعالی مور و پلار بے
خوشالي د قیامت په میدان به بیا بل خوشالي وي سره خیال له دې خوشاله والا جوړیدل واړې کنه واړې چې د قیامت په میدان باندې الله تعالی د تپسر باندې تاج کیږي د خپل شان لایق سره خپل سر باندې د الله په دربار کې خپل سر باندې د الله د در نه تاج خودل واړې واړې سوک سوک دا واړې اخبار کسان لاس نه بورږي سوک سوک واړې ان شاء الله یو به شه حافظ جوړوي ان شاء الله نمر دس ان شاء الله وای چې الله خوشاله شي نمر دس ان شاء الله وای چې شیطان خپه شي خپم نو کوبار کسان ان شاء الله نو په مين ان شاء الله وای یو بچه به حافظ قران جوړوي ان شاء الله دس ان شاء الله وای چې قادیانې پلید لعین مردار رزیل خپه شي قادیانې کافر خپه کوي ان شاء الله امریکا خپه کوي ان شاء الله وای ان شاء الله وای ان شاء الله یو بچه به حافظ قران جوړوي عالم به جوړوي د علماء مرګرتیا به کوي د علماء سره بکلک ولاړې د علماء د هر میدان مرګري به او چې کله لاسونه پورته کوي یو دوه اوخ کې د فلسطین د پاره غورځوي یو دوه اوخ کې د فلسطین د پاره غورځوي د فلسطین خور زمون په انتظار د دعا زور وسم نکیږي والله که وسم کې ډېر بم سرو د فلسطین خور او د فلسطین هغه ماشوم وړوکه ماشوم جړه او بس د اقصا ما تستر نظر دی ما تا ته نظر دی دعا کوي چې الله اسلامي ممالک ټول یو ځای کړي اسلامی حکمرانان ته سوچ ورکی او د کوپر په مقابله کې بالکل په میدان باندې ودرېږي الله دې اسلامی حکمرانان ته سوچ او فکر ورکی الله دې د اقصا مبارک حفاظت او فرمای او الله دې د بیت المقدس د مجاهدینو او د فلسطین د مجاهدینو کلک امداد الله د خپل دربار نو فرمای مولانا سپندیار صاحب دا ختمونه دې الله قبول مقبول منظور وګرځي صلی الله تعالی علی خیر خلقه